همیش به در گپ قلبتان گوش دهید، اگرچه طرف چپ شماست ولی همیش راست میگوید. به نام یاد خدا. سلام بیندای عزیز، خوش آمدید به برنامه عصر بانو از تلویزیون بانو. باز هم خوشحال هستیم با تقدیم نمودن یکی دیگر از برنامه عصر بانو در خدمت شما قرار داریم. امیدوار هستیم که روز تا این دم به خوبی خوشی سپاری کرده باشید. یک ساعتی که با ما هستین برتان خوش بگذره. و من در برنامه تنها نیستم، نجیبه جان هم با ما است. نجیبه جان سلام، عصر بخیر. سلام پروانه جان، تم از گرد هم بخیر. سلام قدرمنو لیدونکو، د ټول تک راغلاستایم بیا هم د عصر بانو پروانه د په یو کلی مازیګری کې زو پروانه جان بیا هم ستاسو قدرن چوپړ کیستو او هیله لرو چې ورځ متر دې د ما پوری په خیر تیر شي وي او همغه یک پروانه کتون کې اوسې او د دې په انتظار کې اوسې چې موږ په نننه پروانه کې کومه موضوع ته ستاکل ده سټول میل ملر او د چې په باب ته سره خبرې کوو. د تل په سیر بیا هم ما پروانه جان یو موضوع ته ستاکل ده هغه چې مطالعه په ماشومانو کې څه اغیز د هغې پر روان باندې درلودلې شي، یا دا چې هغه ماشومان چې مطالعه کوي هغه ماشومانو څخه چې مطالعه نه کوي څه توپیرونه یو بل سره لري. چې دې موضوعاتو په باب به موږ له تاسو سره خبرې هم کوو او یو میلمه به هم په دې برخه کې لرو چې په دې برخه کې ډېر فعالیتونه ترسره کړي او دا چې څه فعالیتونه کړي د باره کې هم موږ یو راپور یا یو معلوماتي بسته لرو چې هغه به هم تاسو وګورئ. او په ټوله کې نن موږ په دې باره کې خبرې کوو چې مطالعه د ماشومانو پر روان باندې څه اغیزې درلودلی شي. اکثره خلک چې ماشومان څه مطالعې سره یا دا چې مطالعه ځوانانو یا د غټانو کار ده او کله چې ماشومان ډېر وړه کوي نو هېڅ دا خبره چا ذهن کې نه وي چې هغوی باید مطالعه وکړي. او نن موږ په خپرونه کې داسې یو میلمه لرو چې د ټکي ته پام شوی ده او ډېر ښه ښه کتابونه یې ماشومانو ته لیکلي دي او د ماشومانو په برخه کې ډېر کار کړی ده. و نجیبه جان اگر متوجه شده باشی وقت طفلا به طفلا کتاب میخوانی یا یک قصه میخوانی اونا میتونن بسیار زود جذب کنن قصه رو یا موضوعی که برش میگی. یعنی انسان طفل مثل یک گفته گونت خیمچه تر ورسه که هر طرف که ما را دور بتی ما قسم دور میخوره. ما باید کوشش کنیم بالای اطفال وقتی که ما با سر درسشون کوشش کنیم باید اونا درس بخونن و اونا این دستازان کشور ما هستن و طبعا وقتی که انسان خرد میباشه امی قوی جذب زیادتر میباشه و اونا ببینید بعضی طفلا سرشان زیاد کوشش میشه حتما در مکتب حال مرزن یا درس خود بسیار خوبی یاد میگیرن. بله دقیقا پروانه جان، هغه ماشومان ته چې همه کوچنی والی نه ورته کورنۍ د باره کې خبرې کوي چې مثلا دوی باید درس ووایي او مطالعه ولري هغې له نورو نه فرق لري. او مطالعه دا چې یو مشخص سن لري، مثلا کولی شي څلور کلنۍ نه بعد چې هغه تصویرونه سره اشنا کېږي تصویر په واسطه ورته یو کیسه وکړي او هغې همه کیسې نه خپل برداشت وکړي تر څو چې بیا مثلا لیک لوست زده کوي بیا هغه نه بعد دوی کولی شي چې مطالعه ترسره کړي او هر هغه شی چې زړه وي هغه ووایي. خو ماشومانو لپاره بیا ښه دا ده چې هغه شیان مطالعه کړي چې د ژوند پورې تړاو لري، لکه پخوانۍ کیسې یا د شهزادګۍ او د شهزاده کیسې یا مثلا د حیواناتو په باره کې ځینې کیسې چې هغه کتابو کې بیا تصویرونه هم باید ورسره وي. او هغه ورته ډېر زیات مهمه ده چې هغه سې کتابونه وایي، ځکه چې که هغې ته مثلا کتابو کې تصویر نه وي نو هغې ته جالبه نه تمامېږي، یو عادي خط ته هغې وي نو دونه ورته په زړه پورې نه وي، خو که کتابو کې موضوع مطابق باندې تصویر یا هغې لږ څه متن نه زده کړي لږ څه تصویر نه زده کړي نو بیا ما په نظر دا ډېره زیاته ګټه لري ماشومانو لپاره، ځکه چې هغې کولی شي چې تصویر په مرسته باندې ځان په قصه باندې پوه کړي. او کله چې په یو کورنۍ کې یو ماشوم مطالعه کوي نو بیا هغه نور هم ترېنه ورو ورو زده کوي او په کورنۍ کې څه ماشومان چې هغه ټول کولی شي چې مطالعه وکړي او دای پر روان باندې ما په نظر خو ډېر ښه تاثیر لري. خو دا چې نور څه تاثیرات لري دا به بیا موږ میلمه وایي، موږ ته وایي، موږ میلمه به موږ ته معلومات راکړي. و نجیبه جان مطالعه انسان مکمل میسازه، یعنی انسان در اگر مطالعه داشته باشه در هر موضوعی که بخواد یا هم یک جای قرار میگیره اگر مطالعه داشته باشه یعنی میتونه جلو خود از او بکشه یا درست گپ بزنه. بله دقیقا که څوک مطالعه ونه لري نو پروانه جان هغه تحصیل خبره اما سمه توګه باندې خبرې هم نشي کولی، ځکه چې موږ که یو خبره کوو نو هغه یو معنی بار لري او باید داسې یو خبره وکړو چې هغه دقیقه یو پر ځای وي، که خپل زړه نه یو خبره وکړو نو بیا هغه خو بې معنا کېږي. نو قدرمنو لیدونکو دا چې په نننۍ خپرونه کې موږ میلمه څوک ده دا به لاړ شو په معلوماتي بسته کې به وګورو او وروسته له هغې نه به یې موږ میلمه له موږ سره یو ځای زوګورو یا وروسته له هغې نه موږ مه هېروئ. محمود مرهون د خپل عمر په 15 کلنۍ کې د کندهار ولایت د امام ابو حنیفه په مدرسه کې زده کړې پیل کړې او 8 کاله په دې مدرسه کې زده کوونکی و. کله چې د مدرسې په شپږم ټولګي و نو ورسره په څنګ کې په ظاهر شاهي عالی لیسه کې زده کړې پیل کړې. یو کال یې هلته زده کړې وکړې او له هغه ځایه څخه د احمد شاه بابا لیسې ته ولاړ. او کله چې په کندهار د شاه حسین هوتک افغان ترک نړیواله عالی لیسه پیل شوه نو هلته یې زده کړې پیل کړې او په 1980 کال کې نوموړي لیسې څخه فارغ شو او په 1988 کال کې د هیواد په پلازمینه کابل کې د کابل پوهنتون د ژبو
لوبو او ادبیاتو په پوهنځي کې زده کړې پیل کړې. په 1991 کال کې له دې پوهنځي څخه فارغ شو او وروسته له هغې په 1995 کال کې د کابل پوهنتون د ماسترۍ له پروګرام څخه فارغ شو. مرحوم یو فعال ځوان علمي کادر دی چې د تدریس تر څنګ یې ډېرې نورې فرهنګي پروژې او کارونه را پیل کړي دي. د ژورنالیزم په برخه کې فعالیت لري او د سراج الملت په نامه جریده خپروي. په آنلاین ډول یې د پښتو ژبې تدریس راځي چې پښتو زده کړو یا بیایید پښتو بیا موزیم ته مټی راونغښتلې چې په آنلاین ډول ترلاسه کیدلی شي. بیایید پښتو بیا موزیم یو خورا اړین او مهم کتاب دی چې پخپله د محمود مرهون لخوا په دری ژبه باندې لیکل شوی. دا کتاب په 1/3 مخونو کې د انګار خپرندوی ټولنې لخوا چاپ شوی دی. محمود مرهون د ماشومانو لپاره 45 کتابونه لیکلي او ژباړلي دي. نوموړی وایي د هر کتاب پاڼه یې د متن تر څنګ په ښکلو انځورونو هم ډیزاین شوې ده چې ماشومانو کولی شي په اسانه ورڅخه زده کړه وکړي او په کیسه باندې ځان پوکړي. د ده په خبره ماشوم ته باید وښودل شي چې رنګینه نړۍ د کاغذ پر مخ هم شته دی. مرهون پلان لري په نږدو وختونو کې د ماشومانو لپاره شپږ جلده دایرة المعارف هم ولیکي. بیرودونکی شاپرک، سارا سرور، چالاک پیشی، جیک بابا، هوښیاران خور او ورور، میری او گلی، آسمانی انجلی، مهربان انجلی، د زمریالی وفادار سپی، د کوچینی انسانانو دنیا، نیکبخت شهزاده، قهرمان هلک او جادوگره، شینتوتای، ښکار او ښکاری او نور هغه کتابونه دي چې د ماشومان لپاره لیکل شوي او ژباړل شوي دي. مرهون وایي د کتاب ویلو فرهنګ باید ماشومانو ته په دود بدل شي. په افغانستان کې د ماشوم ادبیات هغه موضوع ده چې لږ توجه ورته شوی او له دې کار سره فولکلوریکو کیسو سره مینه هم کمه شوې ده. خلدی سره سره په دې ورستیو کې د کابل پوهنتون یو استاد هڅه کړې ده چې ماشومانو ته فولکلوریک کیسې ولیکل شي او کتابونه یې چاپ شي. د کوترې او میږی کیسه د ماشومانو په ادبیاتو کې مشهوره ده چې افغان ماشومان یې په اورېدو ډېر خوښیږي. که څه هم د تیرو کیسو اورېدل کم شوي، خو ځینې ماشومان اوس هم دغو کیسو پسې کتابونه سپړي. د کابل پوهنتون استاد محمود مرهون یو له هغه لیکوالانو دی چې په پښتو ژبه یې د ماشوم د ادبیات او تصویر لرونکي کتابونه چاپ او 8 یې له نورو ژبو ژباړلي او هغه یې هم چاپ کړي. ښاغلی مرهون وایي د کتاب ویلو فرهنګ باید نور ته ماشومانو هم راورسیږي. د ماشوم د ادبیاتو فرهنګ کمرنګه شوی، خو موږ هڅې کوو بیرته یې ژوندی کړو. د پښتو ژبې په تاریخ کې دا لومړی ځل و چې په یوه میاشت کې په یو وار 45 کتابونه چاپ شول. ډېر یې ترجمه او لږ یې موږ لیکلي دي. مخکې مو هم د کوچنیانو لپاره 10 کتابونه چاپ کړي او وړیا مو ویشلي دي. په دې برخه کې کار ته ادامه ورکوو او یو دایرة المعارف چې 55,000 ټوکی دی هغه به هم چاپ کړو. ما قدر مون لیدونکو د عصر بانو خبرونه دا او تاسو معلوماتي بسته او کتله د استاد محمود مرهون په باره کې چې څومره فعالیتونه تر دې دمه تر سره کړی دی او د ماشومان په برخه کې ډیر کتابونه هم لیکلي او اوس مهال موږ سره د لومړي سر کې به ورته خراغلاست وي او ډیره زیاته مننه کوم استاد چې موږ بلنه مو منره. تشکر از اینکه استاد جان دعوت ما رو پذیرفتین. تشکر، ممنونتون، زنده باشین، سلامت باشین. عصر بانو سم اول تلویزیون شما رو تبریک میگم و اما خوش هستم که جوانای ما بخیر خود کفا شده، برای خود تلویزیون ساخته. بخیر، تبریکتون باشه. یا زنده باشین. تشکر استاد. میشه درباره فعالیتاتون کمی بگوین که چگونه شما علاقمند شدین که اینقدر کتاب به اطفال بنویسین؟ شما ببینین، ما هم طفولیت خود تیر کرده، ما هم طفولیت داشتم. نه مادرم تحصیل یافته بود و پدرم تاجر بود، تحصیل کم کرده بود. تحصیل بود که به اصطلاح هم تحصیلات مروجه بود که مردم مکتب چی میخوانن، 5 کتاب میخوانن و در مساجد چند سفاره میخوانن، اون رو خلاص میگیرن، تو چیزا رو خوانده بودن. گرچه در تجارت خود بسیار پیش بود، زیاد سفرها کرده بودن، زیاد تا و بالا رفته بود. پدر کلانم خدا بیمرزشون، او آدم تو گشته بود، زیاد مردم پیششان میامد و نشست و برخست داشت. از طفولیت بسیار شوخ بودم، بسیار جدی شوخ بودم، تو عادی شوخ نیست. من سر مرا ببینین، 13-14 جا میده شده و خون شده، هر دو دستم میده شده، پایم میده شده، بسیار شوخ بودم بالاخره. ولی متوجه بودم که چیزی برای بازی هم نیست که من کارا رو میکنم. یعنی برای من یک مصروفیت نبود که من مصروف پور شوم و شوخی ها و بازی گوشی های مصروف شم گم شوم. بالاخره چه شدم،
سن 7 سالگی و 8 سالگی بعضی از زبان ها را مثلا بلد بودم، فارسی چون زبان منطقه بود تمام مردم چه میکردن میخواندن. در مدرسه میرفتم، من 5 ساله بودم که مدرسه رفتم، در مدرسه بر ما با زور و با خشونت سر ما درس ها را یاد میگرفتن، همی عربی را به ضربه و ضربه یاد ما میدادن، اما معنایش بزن و بزنید و بزنن این هم تو بودن. وقت طالبا بودک انگلیسی را هم شروع کردم، عربی را هم میخواندیم، تا که حکومت جدید آمد و ما بالاخره آهسته آهسته طرف تکنولوژی رفتیم، کامپیوتر را با وجود آمد و مکتب افغان ترک رفتم. در اوجه اولین کتابی که بر ما داده شد، اولین کتاب در زندگی ما بود که ما دیدیم رنگ است، و ما از خوشی دیگه مرده رایی بودیم که حالا ما اولین کسایی هستیم که کتاب رنگ را داریم. اما تو آهسته آهسته دیگه مطالعه را زیاد خوش داشتم، پیسر مثلا که هر روز او وقت هم 5000 افغانی بود، باز چه شدن 5 و دایی شدن، اون پیسر که می داد او را جمع می کردیم و کتاب می خریدیم. یک روز در یک قرطاسیه رفتم، کتاب های اطفال دیدم، بسیار رنگین بود، بسیار بامزه بود. باز گفتم که ما در پشتو چرا نداریم. او وقت زورم نمی کشید که او را چی کنم. سنف یزده و نوی مکتب که بودم مقالاتم چاپ می شد، یزده که شدم یک کتابم چاپ شد، اولین کتابم بود. باز دیگه شروع شدم سفری همین موضوعات. باز کابل آمدیم، اینجا پانزه زبان ادبیات می خواندیم. در این دوران متوجه شدم که ما بیشترین نیاز به این داریم که جوانای ما که کتاب نمیخوانن از طفولیت به کتاب آشنا نشدن، کتاب اصلا نمیشناسن که کتاب چی هستن. مثلا به کتابخانه میرفتن خنده میکردن، یا با دوست دختر خود میرفتن به این بهانه میشتن که ما کتاب میخوانیم، یعنی کلا دروغ بود کتاب خواندن. باز امو بوده که با باز بزرگا شیشتم که چطور کنیم. باز یک تاجر ملی ما بوده که اونا گفته که 10 دانار چاپ کن ما پیسش میدم. باز اونو بود که اولین دفعه 10 کتاب چاپ کردم، 10000 دانه او را تقسیم کردم مفت. باز جناب کرزی صاحب در او وقتا مرویس تازه رو به خواندن آورده بود، برای ما گفت که تو یک وقت تو کتاب ها رو داشتی، او رو چی کردی؟ گفتم هستم پیشم. گفت تو بیارش که آوردم. گفت که سر ای زیاد کار کو دیگم. از آمو بوده که یک بسته دیگر را ساختیم 45 دانه را 45000، یعنی تشویقی جناب کرزی صاحب بود و خودم کاریم کرد اقتصادی، او کتاب ها رو 45000 دانه را چاپ کردیم و در تمام افغانستان تیت کردیم. و حالا مصروفی هستیم که ای را مثل یک اپلوکیشن در به جایی که گیم کنن بچه ها، اما چرا باز میکنه اپلیکیشن 45 تا کتاب باز میشه، هر کدومش کلیک میکنه کتاب برش باز میشه و امرش خوانده میشه. ارسرای بلزوگوی یا خلای بایدوگوی؟ نه نه امرش خوانده ارسر ویلکی جام او دویلو پچنکی اغل تا چه ده هر حرف ویلکی جلتا نوشته کیر یو دامی تو دی بل یو دالف با کتابی دی چه رنگا دیر شایستا و اغا پر دیزاین داو ساختایو تقریبا تر زش داو سراتلم شل مخی تقریبا سوی و اتا اتیا مخی دی نو اغا بخلاسی مثلا زپر دی کوشش کوم چی رئیس جمهور تمام دسی او طرح استولی ده چی که وسی چی موج وکولای سو اول دو ده وړکتون سیمپونه او درې د مکتب اول دوام دریم سیمپونه د دې د پاره په معرف وزارت کې یو جلاد غجور سی معینیت جوړ سی ځکه زموږ کوچنیان او ماشومان بیچارهګان هیڅ شی نه لري په مکتب کې چې هغه تنبلترین استاد پیدا کوي هغه استي ماشومان ته یې هلته واستوي په داسې حال کې چې په ټول نړۍ کې دا سر چپه ده ځکه هغه بنیاد دی بنسټ دی د کوچني جوړیر ته به ماشومتوب کې هغه استاد ورواسي هغه ټله کړه ورڅخي هغه ټلهشت ورڅخي کوچنیان بیریي وډاری هغه د مکتبه ضرور تور کړي نو بیا چې سبا وینې لنډه غرڅه وي یا دسمال په غاړه کې اچول یي کابل پر سړکونو په انجنو پسنارې وي نو کوچنی باید د اوله سره د مکتب سره علاقه مند سي مکتب یې باید د پارک غوندي چې دوی خوشحاله وي او خوندور کړي استاد بفرمایئ نردی تون د یک وخت سوال کړئ کتابتان کدام موضوعات در بر میگیره زیادتر؟ ببینین ما بیشتری ما خودم زندگی ما متجور شده، خودم هیچ زندگی نکردم، ولی بیشترین ارزوی میست که دیگه مردم زندگی کنم. چند دقیقه پیش شما پرسان کردیم که یک سال از چی که وقت هستم. ما در 4 سال قپیر شدیم که اکثر مردم برای میگه که 10 سال دیر شده، ای بخاطر ای که خودم 24 ساعت، یعنی 24 ساعت که بگیری 4 ساعتش خواب میشیم دیگه کل کار میکنیم.
یعنی شما ببینید نمی 45 تا کتاب در 3 ماه چاپ کردیم که هیچ امکان نداره مگر ما کردیم. بیشترین موضوعات که در کتابای ما هستن سر زندگی میچرخند که همین زندگی چیست. ما مردم افغانستان زندگی نمیکن، فقط زنده هستیم. تمام ما مصرفی هستیم که اسناد بگیریم، بعد از اسناد خانه جور کنیم، وقت که خانه خلاص میکنیم پیر میشیم میمریم، خلاص هیچ زندگی نمیکنیم. ولی در دنیای دیگری تو نیست، از همون طفولیت زندگی میکنم. چند دقیقه پیش جا یک جوان ششتم ازش پرسیدم که تو چی میکنی اینجا، گفت که چی هستن، کار میکنم، ایدیتور هستم. ولی باید ایدیتور نمیبود، حالا باید در کوچه میبود، حالا باید در پارک میبود، حالا باید خانه ششته بود فیلم چرا میدید، کارتون میدید، به خاطر که زندگی هستن. ما یگانه چیزی که در زندگی پشیمان هستم این است که همه کارم پیش از وقت کردیم. یعنی این سینما ایجاب نمیکنه که ما حالا تلویزیون بشینم مردم جواب بدن، این سینما از این است. هر چیز در زندگی وقت داره، ولی سر ما همی کار شده، حالا ما میخوایم دیگر مردم هم تو نشه. ما خلا همون مشکل که سر ما تیر شده، یعنی یک تجربه خوب هستن که ما همیش با جوان ها میگم که همی هم سینای خود از سین خودم خورتر که یک کار کنن، هر چیزی که سر شما بد خورد او را به دیگرها متحمل نشن، دیگرها را تحمل نکنن سر شما، به این خاطر ما از میگریدم. و سره بیا را ګرځي تاسې هغه کتابونه ته چې ماشومان لپاره لیکلي دي هغه کې موږ وویل چې ځینې کتابونه یې له نورو ژبو نه ترجمه شوي که ووایئ چې کومو ژبو نه پښتو ته ترجمه شوي دي او څو کتاب یې خپله تاسې لیکلي دي. هغه یو مشهوره بیت دي نه پرته اورېدل لیکیا، وایي ماشومان که د مغرب او که د مشرق دي د خندا او د ژړا اندازې یو دي. کوچنیان په ټول نړۍ کې یو شان دي، یو ډول فکر لري، یو ډول ژوند لري، یو ډول غواړي چې اوسي. نو په دې خاطر ما د نورې نړۍ هغه کیسې را ترجمه کړې چې په موږ کې هم سته. اوس مثلا بوزک چینی چې په دغه کې دی په فارسي ادبیاتو کې، یا چې دلته انګاکو بنګاکو کلوله څنګاکو ورته وایي، دا په پښتو کې هم عین قصه ده، ولی صرف نوم یې انګوړو منګوړو چې چمو چونګوړ دي، په نورو ځایونو کې به بل نوم ورته لري. د ماشومانو کیسې، د کوچنیانو کیسې په ټوله نړۍ کې یو ډول دي، صرف ژبې یې متفاوتې دي او صرف هغه وریانټونه یې متفاوت دي. نو په دې اساس موږ کوشش ډېر داسې کړی دی چې هغه حق چې د یو چا دی په یو کتاب یې مثلا نوم نوشته کړی چې دا زما کتاب دی، هغه موږ نوستنی اخیستی، په دې خاطر ما ترجمه ورته لیکلې ده، مګر ژبه مې اغه موضوع مې خپل استفاده کړی ده، خو نو مې دا سړی ځکه لیکل دي چې هغه زما د مخ په دې شي باندې خپل نوم لیکلی وو. زما د ماشومانو د رنګه کتابونه دا 55 دي، ولې زه 5 جل د نور کتابونه لرم چې هغه تقریبا 221 کیسې لري، او دا ټول کیسې زموږ کیسې دي. د کوچنی ادبیات داسې نه دي چې سړی نه وي ورته جوړ کړي، د کوچنی ادبیات دا دي چې مور یې ورته وي. استاد او بخیر چې دا خبرې مې تاسې مې قطع کړلې، څنګه چې موږ وینو تاسې عمر ډېر کم ده، او که وړکیتوب کیسې تاسې په یاد مینو شاید شمېر ډېر کم وي، مثلا هغه کیسې چې موږ وړکیتوب نه په یاد دي، دا دونه کیسې مثلا تاسې تلي تحقیق هم کړی ده کوم؟ دا ډېره مهمه کیسه ده. زه چې هر وخت کور ته ځم، زما نامه خو ته څلور دي که پنځه همه ګانې دي، شپږ مې خویندې دي، انا مې ده او خاله ګانې مې دي، یو هر یو په زور په زور را ټینګوم ته خیکو سره ته دغه ژوند ټوله قصه ده. هر کیسه چې ته زړه واخلې د ژوند د یو برخې سره تړاو لري، هر موضوع چې راخلې د ژوند د یو پیښې سره تړلې ده. نو که ته غواړې چې ټولنې ته لاره خلاصه کړې او ټولنه جوړه کړې، هغه زاړه شیان تجربه سوي دي، ته د یو تجربې پر اساس راغلی دلته ګرځې. نو په دې اساس موږ سیمې ته تللي یو، د سیمې د خلکو سره خبرې راټولې کړې دي، د نیکهګونو سره، د اناګانو سره، ګرچې اوس هغه وخت نه دی چې ماښام لاړ سي انا خوراکي هلته یوازې ناست دي، تسپی اړې او لمسیان یې ناست فلم ته ګوري. پخوا خو دا رقم نه و، پخوا به انا ناست او لمسیان به راټول، انا به کیسه ورته کول، هم به انا خوشحاله هم به لمسیان. اوس یوازې لمسیان یا په فیسبوک کې اخته یي، یا په وایبر کې چاټ کوي، او یا په تلویزیون ته ناست سریال ګوري. مسی زه تشکر استاد. اینجا عزیز الهم وقفه داریم و در ادامه استاد با ما هستن.
لاست وای ما د عصر بانو خبرونه دا هیله لرم چې تزیدم پوری مو زم خبرونه په ژوندۍ باندې پوری په ژوندۍ باندې د بانو تلویزیون نه کتلې همنګ مل مل موږ سره شته دا ولودی نه باندې پښتنې هم لرو استاد موږ تاسو کتاب د چې اکثر خلک سره آشنا دی هغه کتاب سره بیا یو پښتو بیا وزم چې هغه کتاب کې تاسو پښتو ژبه زده کوي خلکو ته تدریس کوي او یو سی ډی لري لسره دا مې یو نو وخت دا همیشه چې تاسو کارونه وینئ یو نو وخت سره ورسره همیشه یو ځای یو نو وخت ورسره مثلا ماشومان ته کتابونه لیکلي یا دا کتاب چې بیا یې پښتو بیا موزیم کای دا بارہ کې لکه څنګه معلومات راکړي تذکوري په افغانستان کې تر ټولو غټ مشکل دا دی چې خلک یو بل نسی درک کولای او دا یو بل د درک لپاره تر ټولو مهمه وسیله ژبه ده ولې متاسفانه په افغانستان کې ژبه د افهام او تفهیم وسیله نه ده بلکې د تعصب وسیله ده دا ډیره بد خبره ده څو دقیقې مخکې ویل چې ما فارسی ستا سره خبرې کولې ما ته خوند راکوي چې فارسی خبرې کوم ما ته خوند راکوي چې په انګلیسي خبرې کوم ما ته خوند راکوي چې د هندي سندرې اورم ما ته خوند راکوي چې د ترکی سریال په ترکی ژبه ګورم ما ته خوند راکوي چې عربي کتابونه لولم یعنی ژوند په ژوند کې ډېر مسائل د ډېر لپاره مهم چې د انسان ژوند خوشاله کړي او ژبه وزنی وسیله ده چې انسان خوشاله کړي حضرت علی کرم الله وجهه یو مقوله لري وای هر انسان تر خپل ژبه لاندې پښت نو د خلکو د پیژندل لپاره مهمه وسیله ژبه دي چې سړی پوښتنه کوي څه راته وای سړی سړی دی تاته ګارد دی ته هیڅ نه پوهیږي د چی راته وای مکه تاسو د ژبه زده یې ته پوهیږي د درکواله شې چې څه راته وای حتی خلک ستا چې د ایوانانو ژبه ورته ده غته نه هغه د ژبه د حال ژبه ور معلومیږي د ایوان څنګه دی مریض دی خوشاله دی خفه دی ټول ورته معلومیږي د وضعیت ورته معلومیږي ما چې ویل د افغانانو یو د بل په ژبه نه پیژي او ویل ته دا دی چې لارې نه دي ستل سوي خلک په زور په خلکو پښتو زده کړي خلک په زور په خلکو فارسی زده کړي یو ول اسکاله په مکتب کې یو ول اسلانه نه کال دي کلاس کاله په تاسو باندې پښتو فارسی دواړه وای چې په انتون تراسي نه پښتو سم ځای نه فارسی زده دی دا دی لا دا دی چې دا شی سیستماتیک نه دي سوي مثلا کستا یو بل ژبه زده ای او دا غیبی سره د تولایډ ته اوتومات خوشاله کیږي په غیبی خبرې ورسره کوي دا هم تاسو افتخار دی او مخاندې هم دا سړی سره پیری مشکل جر حل دی د دې تشټه په کتو سره زره ولا ارسوله ما دا یو کتاب مې آماده کړی چې ټول پښتو هر ټکی په فارسی برته مخ کې تشریح شوی هغه لري شنه نتیجه ورکړ هغه کتاب چې تاسو د نوم یې یاد کړئ لومړی کتاب تر اوسه پورې شپږ وشت ځله چاپ شوی دی چې هر ځل د درې زره او څلور زره دانی چاپ شوی دی دوه هم هم د سپور پروشه ولست ځله چاپ شوی دی درې مې رنګه کتاب دی چې خپل کار پکې کوي یعنی دا د دېش کاروندوی چې افغانان دي ته آماده دي چې د یو بل شپ زده کی ولې لار نه دی ورته جوړې شوی موږ همیشه تعصبات په منفي توګه کړی دي د تعصبات سم مثبته ګټه اخستل کېدای شي تعصبات مثبت کېدلای شي تر ولار څه خپل جیب ته دونه خدمت وکه چې ترابل جیب مختصي ابل جیب ولاد راولارس دونه خدمت خپل جیب ته چې ابل ختم مختصي دا مثبت تعصب دي او دا یو شنه نتیجه لري ولې موږ چې کړی دي بس د زما په شتوره وشکنځل زبد د دریش کنځم د زما اوس بکیره وشکنځل زبد د دریش کنځم دا لار نه ده کغواړې په نړۍ کې پرمختګ وکي د نور د مخسي هل لارې دا نه ده چې تاسو نور راګرځوي تاسو خپل د مختصي کوم انرژي د نور پر راګرځول کې مصرفوي اغه خپل پرمختګ کې ملک نو په دې اساس د پښتو ژبې د زده کړې کتابونه زموږ پارسي ژبې ورونو ډېر په علاقه مندې باندې وایي اغه یو شل دانې ویډیوګان هم لري چې په فیسبوک هر وخت خبروم او ورسره په څنګ کې د غلري د په ډي وي ډي توګه ستاسو په بازار کې او ډېر علاقه مندان لري او خلک ډېر دغه کوي زموږ خلک زموږ افغانان ډېر ښه خلک دي یعنی واقعیان په دې ملک بد سړی نسته او بد دغه نسته کله تر اوسه پورې د کتاب ډېر ښه استقبال شوی دی سلف اصل کې تاسو ګوري دا زوینه د هرات څخه د مزار څخه د قندوز څخه د تخه د پنجشیر څخه د بدخشان څخه مات خلک زنګونه ویل د کتاب مت حتی د ایران څخه زنګونه ویل بین د بری کتابتان بگوین ما پیشتر فهمیدم که شما به چند زبان هم کتاب نشته کردین به چند زبان کتاب نشته کردین و دور از کتابایی که بعد فعال نشته کردین دیگر کدام چقدر کتاب دارین و او کتابتان راجع به کدام موضوعات هست شما ببینین که من متخصص زبان هستم یک ماستریم در زبان شناسی است و در پهلویش ما سیاست هم میکنم و سیاست هم بر لزوم دیده
وضعیت هستند که سیاست ما در دست دست‌های ناپاک هستند، به خاطر ما رو در سیاست آوردیم و چیز هم کردیم، تحصیلات هم در این بخش کردیم. کتابایی که برای اطفال نوشتیم خو یک بخش از زندگی شد. دیگه کتابای ما بیشتر در زبان شناسی هستند که در پوهنتون ها تدریسی هستند، مثلا در پوهنی بنسټونه یک کتاب هستند، زبان شناسی تاریخی یک کتاب دیگری هستند که در دو جلد هستند، کتاب های دیگری هنری هستند، مثلا داستان ها ما داریم که داستان های فولکلوری که ما در 6 جلد جمع کردیم، یک کتاب هم در انگلیسی است که او هم به خاطر یه سیاست چه نوشته کرده بودیم که انترنشنال ریلیشن آف طالبان است که روابط بین المللی طالبان رو ما بحث کردیم و همچنان در انگلیسی راجع به اشعار طالبان یک نوشته ای داشتیم با دو تا همکارای خارجی ما که اونا هم چاپ شده در چه هستند پویتری آف طالبان به نام ای چاپ شده که کلن سکریپت و چیزای شما آمده کرده بودم و بعضی نوشته های بسیار خرد و ریزه ای در فارسی داریم. در فارسی مثلا همین بی ایت پشتو بیاموزی مکمل در فارسی نوشته شده و در اردو بعضی وقتا یک همتون نوشته کردیم، در ترکی بعضی اوقات که مثلا نیاز شده نوشته کردیم، چون زبان هایی هستن که مکتب به این زبان ها خواندیم. در کل ما زبان ها را خوش دارم و خوشم میاد به این خاطر هر جا که میشینم یک چیز نوشته میکنم بالاخره همون تو نمیشینم. در میان یه همه کتاب استاد کدام کتاب نزیاتر دوست داری؟ ای بمانه ای شد که به یک کس بگوی کدام اولادت بیشتر دوست داری، گرچه من هیچ از اولاد هیچ تجربه ندارم چون هنوز مادرش نیسته. خب کتاب ها برای انسانی تو میباشه مثل اولاد آوری که فرقش کرده نمیتونه، ولی به نظر داشت ای که مردم چقدر اهمیت میتن، ما متوجه بازی کمی ها و کاستی ها هستم. کتاب های ما کلن خوب کتاب نیستن، من با مردم پیش مردم میگم چون تجربه های اول شاید غلط باشه، اما تجربه که انسان مثلا پخته میکنن اشتباه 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 تا بالاخره یک کار خوب میشه. اشتباهات هست در کتاب های، مشکلات هستن، ولی خوب ترین کتاب هایی که خودم دوست دارم و از به اصطلاح از دل خود نوشته کردم و از تای دل نوشته کردم بعضی کتاب هایی از چه هستن نثر هنری هستن به نام در جوان ساز در زر آواز یک کتاب هستن، در مینه لیک دیگه کتاب هستن، مینه لیکونه دیگه کتاب هستن، ولی در ساحه اکادمیک علمی کتاب زبانشناسی تاریخی من بسیار خوش دارم چون زیاد زحمت کشیدم و همچنان همه بی ایت پشتو بیاموزیم که زیاد چاپ شده. آنکه هیچ کتابی نیست که ما بگویم که اینی خوشم نمیه، بخاطر که اما کتاب ها میتونیشه مثل اولاد ها باری که هیچ آدم دلش نمیشه که بگویم که هیچ خوشم نمیه. استاد پروانه جان، تاسی نپخته نوکره چی کتابونو منز کم کم کتاب خواهی گیا و تاسی پل پا تیر خبر که ولی چی یاو مستری پا ادبیاتو که لاری یاو کنم سیاسی که نو پا دا دوار رشتو که کما تاسی تا دیر ارزخ لاری کما که خواهی چی دیر فعالیتو لاری تاسی گوری اخه ورځ مې په سیم کې یو شاګرد ډېر خفه و، ما ل ولې خفه یم، ول ما غوښتل چې ډاکټر سم، هغه ادیب راسه جوړېږي. ما یې په دې پوهې چې ډاکټر د یو انسان ژوند ژغوري، د هغه علاج کوي، او یو ادیب بسته ټولنه ژغوري، د ټولنې اسهانو افکار اصلاح کوي. طب ټوله رواخه یو دوه لکه فرموله به وي، ولې ادبیات هره کلمه یو فرمول دی، هره لحظه یو ژوند دی. تکه مثلا ډاکټر سي یو مریض علاج به وکړي، او که ته یو ادیب سي، ادیب یعنی ټولنه پوه، ته به بسته ټولنه وژغورې، بسته انسانیت به وژغورې. تاسو اوس ګورئ د نړۍ په تاریخ کې چې نوابغ مشهوره دي، ارسطو و افلاطون سقراط، دا په طب و په مهندسي و په انجینرۍ نه مشهوره، ته د دوی په هغه افکار مشهوره دي، د دوی په نظریاتو مشهوره دي چې د انسانیت لپاره یې وړاندې کړي دي. سیاست د ادبیات یو ډېره کوچنۍ برخه ده. ادبیات په مجموع کې د یوې ټولنې ټول د افکارو مجموعه ده چې په دغه افکارو کې سیاست یو کوچنۍ برخه ده، ټولنپوهنه یې بله برخه ده، ارواپوهنه یې بله برخه ده، داسې نور ازه دغه ټوله یوه برخه دي. نو ادبیات یو چتر دی، سایوان دی. تاسې په نړۍ کې یو ادیب ماته راوښایست چې هغه سیاسي نه وي، یعنی سیاست دا سیاست او ادبیات دستی لکه نکوری سره جلا کیږي نه، سره جلا کولی نهسي. تر اوسه ستا د تاریخ مشهور خلک وګور، احمد شاه بابا، میرویس خان نیکه، رازه را پاچاهان ګور، ټول وګوره،
ټول شاعران او ادیبان دي، محمود غزنوی او ګور او مرزا الغبیګ او ګور او شاعر مرزا او ګور او هر یو شراخ دی او ادیب. څه دا فرق دی هغه خلکو چې مثلا شعر وایي لیکوالي کوي او ادبیات نه دی ویلي، هغه خلکو سره چې په رسمي ډول ادبیات کې زده کړه کړې او مثلا پانتون کې زده کړه کړې دی فرق چی دی تاسو په نظر؟ تاسو ګوري یو اشتباه چې موجوده ده هغه دا ده چې ډېر خلک فکر کوي چې ادبیات یعنې شعر او شاعري. دا یو اشتباه ده. ادبیات شعر او شاعري نه ده، ادبیات یوازې لیکوالي نه ده، ادبیات یو غټ سنګر دی د ژوند. ادبیات کې ته ټول ژوند تشریح کوي. ته پوهېږې فرهنګ او کلتور دا د ادبیات یو بحث دی، ستا ټول ژوند راګرځي پر فرهنګ باندې. یعنې تر مذهب هم مهم دی فرهنګ. ولې مهم دی؟ ځکه انسانان ژوند پکښې کوي. اوس مثلا قزل ته ناست وای او یو ښایسته غاړې مې اغوستې وای، لونګۍ مې ورسره تړلې وای، خلک دوره پوهېدله چې دا د افغانستان کندارۍ دي. اوس زه په دې دریشي کې چې ناست یم خلک دا فکر نه کوي چې دا د کندارۍ وای، د بازار یو سړی دی، نیکټایي اغوستې ده، ناستې په تلویزیون کې دوې نجونې ورته ناستې دي، دی خبرې ورته کوي، ګوره چې رښتیا دي که دروغ دي. ولې هر شی یو خپله سنګیني لري، په ولس کې ځای لري، په ولس کې خبره لري. نو ادبیات یوازې دانه ده، دا یو اړخ دی. بل اړخ ستا د خبرې دي. ما 50 کتابه تقریبا په بازار کې ستم، ولې زه تر اوسه شاعر نه یم، زه شعر نه شم لیکی، مړ مې که شعر نه شم لیکی، شاعري خیال لرم مګم زه شاعر نه یم. ځکه شعر الهام دی. شعر داسې یو شی نه دی چې سړی زده کړي او کښېني ویلیکي، یا سړی کښېني ته وایي زه شعر لیکم. شعر راځي سړي ته، یو حالت وینې شعر درته راځي، یو حالت تر باندې راځي او هغه ته هغه په شعر باندې بدلیږي، او هغه وخت بیا ډېر خوند کوي چې هغه درته راسي. داسې نه لکه زموږ یو نیم شاعران په زور یې ځان دغه کړی خطا ایستلی، او نه دا یو نیم شاعران په رقم دوی خوراکۍ په کور کې یو ټیم غوړي نه لري، ټول جان یې د جانان د سترګو جار کړي. بابا جان ستا نه دی، جان ورو د ګردو خلکو دی. دا مې یو ټوکه درسره وکړه، خو په مجموع کې ادبیات یوازې دا برخه نه ده. اوس په ادبیاتو کې تاسو ګوري د کورنۍ ژوند دی، د کورنۍ ژوند په اړه تاسو په پښتو فارسي کې کتاب راښوالی سئ؟ نست، موږ نه دی لیکلی. د لارې د کوره څخه تر پوهنتونه وتر تر د خپل ځایي کارو پورې تګ دی، دا موږ ژوند، یعنی موږ ژوند نه دی زده کړی. دا یعنی خلاصه دا چې په ادبیاتو کې موږ خلکو ته ژوند درشو، یا هغه موږ نه دی کړی. حتی دا فیشن کول، د ځان جوړول، د لباس اغوستل، دا ټول راځي د فرهنګ جز دی، د فرهنګ برخه ده. مګر موږ په دې برخه کې هېڅ یوه نه لیکنه نه لرو. نوري نړۍ ته چې ولاړ شي په هر ژبه کې دا ټول شان دي. استاد بیاین بگوین در مورد ازی که فرهنگ مطالعه در بین مردم و بخصوص بالای اطفال، در بین اطفال چگونه ارزیابی میکنید؟ من از شما یک سوال میکنم، شما چی را در زندگی بیشتر دوست دارید؟ لباس پوشیدن، گپ زدن، چی را؟ نان خوردن چی را بیشتر دوست دارید؟ طبعا همگی نان خوردن. نان خوردن دوست دارید. ببینین هر انسان شخصیت شده و طفولیت تعیین میشن. اگر پیش اسلحه بود، پیش توفنگ و چاقو و امرای کلان شد، امرای حرفای زشت کلان شد، او همو چیز جور میشه. اگر با لباس کلان شد، لباسی میشه. دیدین بعضی نفر آی لباس های قدر جدی میگرن کتابا. اگر با فیشن بود پیشی نمیشه. هر چی طفولیت انسان آینده انسان رو تعیین میکنه. ما در افغانستان هیچ فرهنگ مطالعه برای اطفال نداریم. شما دیدین در کدام خانه که در نصف شب که خواب میشن مادرش در جایش بشینه و اولادای خود جمع کنه، کتاب در پیشیرش بگیره، یک قصه برش بخونه؟ نیست مطلق. به خاطر چی؟ که نیست کتاب که مادر برش بخونه. اگر نه هر مادر و پدر میخواد که اولادش درش جمع باشه. خوب ترین چیز که پیدا کرده پدر میگه بیا که گیم کنیم. در حالی که کتاب نیستن. حالا ما برای این کار میکنیم که پدری که تلفن لوکس داره دو برای بچه خود کتاب باز کنه، که اونمو کاری هستم که بر شما گفتم اپلیکیشن هست. پدر که تلفن لوکس نداره، یک کاغذی 20 روپه و 30 روپه رو میگیره، کتاب هست برش باز میکنه، برش شما میخونه. ما در افغانستان برای ترویج مطالعه اولین کاری که ما میکنیم امیست که ما مطالعه رو برای در طفولیت نهادی نکنیم. یعنی نهادی نکردنش ایست که از ایام طفولیت دل کودکای ما رو از مکتب و از مدرسه و از مسجد و از کتاب نزنیم.
شما برین در مکاتب برین که ملاسه میگیم، استاد میگیم، معلمشون میگیم، اینه قرار یک شلاخ در لستش است. و استاد که تنبلترین استاد مکتب است، او ششته در اونمو سنف چی؟ اول و دوم و سیوم. اونمو بنیاد اونمو هستن، اونو جا خرابش میکنن. کم از کتاب بدش می، ارم از کاغذ بدش می، ولی در تمام دنیا اولین دفعه که یک طفل میره به مکتب یا به کودکستان اکثر فقط برش نشان میده، هیچ نوشته نمیداشتم. باز الف شروع میکنن، باز میرن یک جمله رو کتاب برای اونا دنیا هستن. شما در تمام دنیا برید، حتی بسیار معذرت میخوایم، بسیار معذرت میخوایم، در تشناب اینا کتابخانه جور کردن. در تشناب که میرن کتابش هست، وجود در تشناب کتابخانه است. به خاطر چی مردم چی شده؟ معتاد کتاب شدن. هجا ما معتاد فیسبوک شدیم، معتاد گرچه فیسبوک حالا خوب شده، ما را کمی روی ما را آورده مطالعه، ولی ما کتاب نداریم. حالا شما ببینید در تمام کابل یک کتابخانه اما هستن که اون در چی هستن؟ رویش کلش بند است. در دروازه شوردوی ملی استاد هستن که مردم در چی ندارن؟ در ارگ ندارن و در وزارت داخله رویش بند کرده، مردم از ترس رو جنمیر. ما باید در هر ناحیه کتابخانه اما داشته باشیم، ما باید در هر قریه کتابخانه داشته باشیم، ما باید در هر خانه کتابخانه داشته باشیم. و شما ببینید بسیار ساده است. مثلا ما مثال خود نتیم، یک آدم عادی در افغانستان روزانه 500 افغانی خرج میکنه. تمام مردم رو میگم 500 افغانی مصرف عادی روز ما هست. در 500 افغانی شما میتونید که 100 افغانی را در هفته، فقط در هفته یک دانه کتاب بخرید. در هفته یک که بخریم در ما چهار میشه، در سال چقدر میشه، در ده سال چقدر میشه، ای کامو تو نسل به نسل بمانه چی یک چیز جور میشه. ما چی میکنیم در خانه میبینیم، مثلا امیر اردوی شما چپتر شما هستن از سمستر اول در خانه که وقت نیاز شده که بخاری را گرم کنیم، وقت انداختیم که بخاری در بگیره، همو تو کردیم. ما در پوهنتون کابل 30,000 محصل داریم، هر کدومش 6 چپتر حداقل 6 چپتر میگیرن. شما حساب کنید 1.5 لک دانه چپتر میشه، 1.5 لک چپتر مکمل چی میشه؟ سختان نمیشه و از بین میره. ما یک سیستم نداریم که کتابخانه از طفولیت تا جوانی، از جوانی تا پیری همراه ما باشه و ما را اصلاح بسازه. بله دقیقا استاد، خبر تا سر غیر خواهی دیو تاسو خبرونه مونږه ما پروانه جان زمطمئنم چې ډیر تاثیر وکړ په مونږ باندې او لیدونکو باندې هم تاثیر کړو، شاید ډیر شانې پینسته کړي. خو یو پروانه وخت فکر کوم چې کم ده او تاسو ډیره زیاته مننه کوو چې مونږ بلنه ومنله او تشریف نوړو که په پای کې کومه خاصه وینا وکړه. خاصه وینا مو بل نهسته، خاصه وینا مو ځوانانو ته دغه ده چې د وطن ستاسو دی، تاسو به جوړوئ. دا څوک لو ټوپک ماران چې پکې حاکمان دي، دا د دوی نه دي، د دوی اولادونه په خارج کې دي او د مملکت کنن دی که سبا دی پر تاسی ولار دی او تاسی تپاد دی و همه شما هستن که را انشالله از بحران میکشین و ما بخیر یک افغانستان روشن و زیبا و مقبول می داشته باشیم. بخیر انشالله. بازم تشکر استاد که دعوت ما پذیرفتید. روزتان خوش. بنده عزیز آل هم وقفه داریم، دوباره برمیگردیم در ادامه برنامه با ما باشید. بیا هم تاسو ته خره غلاس ته ما د عصر بانو خبرونه ته هیله لرم چې زموږ خبرونه مو تر دې دا پورې کتلی وي او تاسو ولیدل چې موږ سره یو ډیر ښه میلمانه په خبرونه کې استاد محمود مرهون د کابل پانتون استاد چې په دې باره کې موږ سره خبرې وکړي چې د مطالعه فرهنګ یا مطالعه په د ماشومانو په منځ کې څه مثبت اغیز د ماشومانو پر روان باندې درلودلی شي او دا چې دوی په دې برخه کې ډیر زیات کتابونه هم لیکلي وو چې 55 کتابه یوازې صرف د په دې برخه کې لیکلي وو چې د ماشومانو لپاره، یعنې د ماشومانو د ادبیاتو په برخه کې چې پښتو ژبې ته په رښتیا کې ډیر زیات ستر خدمت کړی ده او په تېره ماشومانو لپاره، او څرنګه چې خپله ویلې چې ماشومان که هم مشرقي که هم مغربي انسي او باید وویلې او دا یې وویلې چې نورو ژبو نه یې هم ترجمې کړي دي پښتو ژبې ته، او د دې تر څنګ یې نورې هغه کیسې هم دي چې خپله موږ ماشومان ورسره سرکار درلود، هغه یې هم لیکلي دي او په راتلونکي کې هم تصمیم لري چې خپل د کار ته ادامه ورکړي. ما په نظر خو ډېر یو ستر او غټ خدمت ده د افغانستان خلکو لپاره، ماشومانو لپاره او یوې ښې راتلونکي لپاره. نجیبه جان واقعا آدم موفقه بود، یعنی به چند زبان کتاب نوشته بود و تنها 50 کتاب
55 جلد کتاب تنها به اطفال نشته کرده بود که من فکر نمیکنم که به اطفال خودم نمیفهم. آیا تو میفهمی کسی 55 جلد کتاب تنها به اطفال نشته کرده؟ نه دستیم خودترسونه دلید یا ما معلومات برای کم چی دی برای کم او ویلی مخبرندوی چی در کتابون نشر کردی واقعی ویلو چی لمری سال لپاره چی پیام میاش که منگا دوم را دیر کتابون چاپ یا نشر کرده و قدر منو لیدون که منگا براتلون که خبرانه که با هم انسی موافق خلق تا استعمال منو که ترسو چی تاسی هم اکاوالشی دی خبر نوشه ازده که یا دی خبران پا دی برخه که یا بسته لرو دی سنگار برای که و تاسی با او گوری دا و تینه لکس سنگار و سلیقه و عرایشم تینه ازده که زوی آزه گورو و دی خبران پا آخریش بشی بو که ما پروانه جانم هیروی
در ادامه عصر بانو با شما از این بیندای عزیز و بسته بود در مورد آرایش که با هم دیدیم، امیدوار هستم که استفاده کرده بتونین ازش. وال هم بسته داریم در مورد دیزاین یا دیکور خانه. میریم با هم میبینیم، دوباره برمیگردیم در دقایق اخیر برنامه، با ما باشید. دوستانو بیا هم تاسو ته خراغ لاستویم د خبرونو اخیری شیبی دی، او ډیره زیاته مننه کوم چې د خبرونو تر دې د مپورې مو از ماده پروانه جان ملتیا وکړه، او هیله لرم چې موږ نن نه خبرونه تاسو په امر ګرځیدلې وي، تر څو چې بیا تر سبا پورې زه او پروانه جان تاسو په درانه چوپړ کې له بل میل مسره راځو، او یو بیل موضوع باندې تاسو سره خبرې کوو. په پاک الله مسپار ملام مل شه، د خدای په امان. این بود یکی دیگه از برنامه عصر بونو بیندو عزیز که تقدیم شما شد. تا برنامه بعد و روز بعد، شما رو به خدا میسپارم.